Once upon a time, there was a crow. He was very thirsty. He flew here and there in search of water, but could not find any water. At last he saw a jug, but the water was very slow. That's what that's English way. Okay, that's a real body. Once upon a time, there was a crow. He was very thirsty. He flew here and there in search of water, but he couldn't find any water. No, that's English well worry, no, that's English well the parabatasu. English language basic course Zamapura Gore. But they could buy video Kimatasuta, phonics of all, G ABC sing our generally. Our nun, your formula that the same Dama Paruna value, G listening bako, our idle bako, G sonamunga English or dear Auru, Yohova Leja is the go, our Yovanavi loves Zunazum Zahentrazi. Yabum reading go, Kahbar ki reading go, Kitab ki reading go, Kamobile ki reading go. Dahin Abad Bunga. Speaking taraf ta zu yani da wero taraf ta mata sura da misal da mashum misal dar kado je mashum chede aga pehla khabar na kai sirf auri bya aga lafzuna wer shuru ki wada wada lafzuna aw agi na bya aga wadi wadi jumle jodai no parun munga awazuna wer yu da abc che a b g s d da tik chho nan ma alfaz rodi ta sura ta sura to gore da a na wafla tar z da puri mata sura bad bad lafzuna da gai da awaz mutabik wada wada rodi di tik ta زیاد نہ زیاد یا بھی سلور یا دری یا پنز سپیلنگ ری پیو یو ورڈ کی ٹھیک تا نو زبا تاس تو ا دا ا آواز منگا اس دا کڑو زبا تاس تو یو یو لفظ ویما او ایک بونگا ائیڈنٹیفائی کو چدی کی بکم لفظ باندے زور ور کرے شوی دے صحیح دا اینٹ سینڈ اس دی گرا دی کی دا ا لفظ چھ دے کنا دا منگا دا ا آواز ور کو ا دا اے آواز ور کے او دا ا آواز ور کے صحیح دا بیا بینک بینڈ دی کی ب آواز ہے صحیح دا اس تو منگا گرا دا فونکس سره وایو دا داټه کې دا دریو لیټرز باندې چې مشتمل دي دا موږ دا سی وایو ا ان ټ ځکه چې ټی د ټ आवाज ور کوي او ان د نو आवाज ور کوي نون یا ن صحیح دا نو ا ان ټ انټ صحیح دا سند بینک بینډ اوس ګوره بینک ګوره ب ا ان ک بینک صحیح دا ب ب ا ان ډ بینډ صحیح دا نو موږ دا ماته تویلو چې کوم لفظ هم تاسو ته راځي اغه با تاسو څنګه وای تاسو با اوازونو په مدد سره دا غي د پرونونس کولو کوشش کوي او بیا چې تاسو دا اوریدل هم چرته وي نو بیا به تدې راسانې وي صحیح دا اوس ګوره د سی اواز ته ګوره فیس س دلته د سی چې د س اواز ورکړي ډیسایډ نو سایډ ګوره دلته کوم سی د س اواز ورکړي دي او کیمستري کې په کلاک کې دګي سی د ک اواز ورکړي اکثر چې کلا سی مخی تراشی لوم بنے راشی بیا د ک आवाज ور کوي صحیح او چمنس کی راځي نو بیا د س आवाज کوي ور کوي خدا ضروري نه لکه څنګه ما تاسو ته ویلیو سیل ټکې اس ای ڈبل ال دی کی سی مخ کی دا خو دا د س आवाज ور کوي دي دا په لاره خاص قاعده نشته دا صرف پریکټس سره انسان ته بیا پته لګي صحیح نو دی کوم سره د سی आवाज شو ڈ ر اٹس بریس ب ا ہ ن ڈ بیہائنڈ پی ای ٹی پیٹ پ ا ٹ پیٹ ای ڈبل جی خاغور ایک چکن دو لفظونه دو نیٹرز راشی نو بیا بمونگ سکو بیا بمونگا اگیل لفظور ورکو ٹھیک شو یعنی اگا بلا یو سنگ چه شد با تلاوت کے شد بیلے کی تڑو ویو بل سر صحیح دا نو ایگ پیٹ فین فورگیٹ اینجل کیج بولا دی کی پس باندے زور دے پا ایف باندے بیا دی کی پا جی باندے صحیح دا بیا ہینڈ ہائٹ ایگلو بن دیکھے پا آئی باندھے دیکھے ایچ باندھے جمپ جیکٹ اس بولے سی کے چھے ہوزے راشی دام دکھا آواز ہوگئے خواہ سی کے چھے ہوزے راشی دام دکھا آواز ہوگئے کائنڈ انکل دیکھے کے باندھے زور رکھڑے شوئے لیمن لک دوانا پا ایل باندھے زور رکھڑے شوئے مین ٹائم دا پا سباندھے ایم باندھے مین م صحیح دا نا نیسٹ نا نین ف فرو س ک کرو اب یاد دیکھیں دا آر لفظ کی ضرورت کشن ہے فراگ کراپ پوسٹ پینسل کوائٹ سکوئر رن فرگیٹ سیڈ سینڈل ٹری ٹرینڈ دیکھیں دا ٹی صحیح گا سن جمپ دیکھیں یوں ویسٹ ویٹ ونٹر ویک ایکس باکسر ینگ یلو زو لیزر اس گورا باکسر تا گورا با با س باکس ای ر باکسر باکسر صحیح دا نو خپل لفظونه راخلی که غټ لفظی نو دریو دریو لیټرز کې ډیوایډ کوي صحیح دا او بیا د اغینا فونکس انداز سره ریډینګ زده کوي صحیح دا نو خپل لیسننګ زیات کوي ریډینګ زیات کوي بیا سپیکینګ طرف ته ځو